او غٹ نخد دجال در آواتو داری ان قبل خروجی ثلاثت و اعوامن در آواتو ندری کا لورن دی دا سیری خمسو کو سماو فی العام الاول سلس قطرها والارد سلس نباتها پاول کال باندی دا ٹول باران چی دری سیشی نو ایو ایسا باران با اسمان کم کی یعنی بارانو نبا کم شی آوزمت چی کم دے پدری سو کی ایو ایسا شن کی جات با کم کی او پدویم کال تمسو کو سماو سلسی قطرها والارد سلسی نباتها پدری سو کی دوئی سے باران با کم شی ایو ایسا با پاتی شی دزمکی کو شن کی جاتو کی دوئی سے شن کی جات با کم شی اور پدرین کالبانی تم سے کچھ سما و قطرہا والارض نباتہا حتی لا یبقا ذات درس ولا تظلف الا ماتا پدرین کالبانی با بالکل اسمان ساس کے اوبن و باران بختم شی زمکہ با پاگا کالبانی تکشن کی جات نکی اوب بختم شی دا چاول کال اوب باران کم شی خودیمونم ختمی گی نیرون ہو چی پا جو ایم کالم چی کم شی خاما خادار سا ختمی گی ندرین کال تدا تمہیں مکہ وچی دا نیرون ہو جا پاتی نیر دا ڈیم نہ جوڑ دے نہ چھ ڈیم ختمی گی نیر سکئی نہ نیر نہ بختم شی آسمان نہ باران نے نغت علامہ دادا چھ پدریم کال چھ بے دے پسی روزی پدریم کال با آسمان باران نہ کئی چھ کل بالکل پکال کے باران اون شون پوئے گے چھ نور دجال روزی ہاؤز میں کہ بالکل چکم لے رغا نہ کئی دا چن کی جات دام دا خدا امتحان دے اگا دا چھ دجال لعین تبی خدا دا سے او قدرت ور کڑے دے چھ اگا آسمان تبی باران کنو باران بکی گی نہ چار کلی تلار سے خلق تو زما خدا یوں منئی نہ پڑی وقت کے بخلق سے ابو تو سمر تگی اس سے تب تگی نہیں دری کال خاطر تیرا گڑی اب اور تاول شردا اڑن نے کہ چال دے خدا مانو چھ من تلک باران کی بس اسمان تو امرو کہ وہ باران شروع شو رہے دیتا دل تبڑے قوم نو خلق ہلاک و تباشی دل تب خدا عقیدہ و ساتھی اور غلیب کمیشی عزم کے تبام کے نظم کب گئے چن کی جات روشن کی نو دا دی وجنا بڑیر خلق دا غا امتحان دے پا خلقو بندے پا مقدز مکبانے بچی کم دے دا نکانو والا چار پایان دا شینا پا درین کال پاتے نشیدہ سے قاتی برا شیدہ بختم شی دا دا دجال راوتو آغا غات عالمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دا بین کری خور رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم چھے باج خبری دا دجال کری دی نو آغا زمانہ کی یو سڑے و داغی نامہ ابن سیاد و دے معشومو ہاو دبا باز غیب ویل کول دا سی پیرانی غندیو شیطانان ور سرو نبی علیہ السلام پلار روانو نو دادا سی لوبی معشومانو سر کولی امسا ایک پیکی خدا و اتما پی جنی چیز سوکیم رسول اللہ ہم اگر اور تدا مخدا سراوار استر کی اوچ رولا ولی لکا پسڑی چی پیریان راشی ویتم آفی جنی چی زم رسول اللہ ماشومو لادا ماشوم تو نا بیدا سی پیرین خبری کولی عمر سے بوی رسول اللہ مبارک تپرین دا دجال دے وجنمائی رسول اللہ مبارک ورطوی کدا آغا دجال وی چرتا خوزا مر بے کی کدا آغا نئی بیا سکے نمائی قومی قتلاو دا صحابہ کرام و بردی ابن سیاد سر چی دے غٹ شو چا بور سر پیو کاسا خوراک نہ کول چا بور سستری مش سلام علیک نہ کول و ادا نبی علیہ السلام میلی اسنہ چ دجال و فیش یا صحابی مبارک دے ترمذی پر روایت دویم جل کے ذکر دے ویزے اوزل رسول اللہ مبارک دے وفات نہ رستو حج تلاڑم اغا وقت سر حج تا قافلی سلوی کو 500 سل نفر مے گدی گے دا چلا رے کہ غرو اغلو یا درندگان زنا اور سو تا تاوان رسئی نو مانگ سر سلویخ مرگری انو پا سلویخ تو کیلنی سیار غرشو دام را سر مرگری دی پا دی طول اللہ را ویزت رست رست کیگم چی دا اسما سر خبری انو کی چر اقوانا چی رات لوا پسی که زما دا اوخ کم زوری و دیبنی سیار اوخ هم کم زوری شا خلق را نمخی شو زوی ابنی سیار پلا را یوازی پاتی شو دا سی تیریگم صحابی مبارک کوئی چی دا اس دس رسول پا یوزی کی یو شوده را واخست پیلی که ما تیونی و چی دا شوده اسی مائی چو دن سنگ شودس کی راہ دا جال لے ایما اور توی چی یار ما تا شود خانہ دی زما طبیعت سر شود ډیر تاوان رسے ما ډیر باندې پویش ایما تی ما تا پترا چې صاحب کرامو کدا وازر چې دا دا جال لے زما خبر خو نه مانی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو څو پیغامونه درته پیش کوم به مانی وی ولینا وی رسول الله مبارک سوی لري چې دا جال بو واده کوي
نو داغه به بچی دی رسول الله مبارک دی دجال بشان دی بچی وای نه نا بغت دلیل خلق ته کلم دجال اول خو یخله مونږ ته نه راخای کلی دم ورته کنه نو بیا به دجال لعن ته داسه تاسو وای چی خدای خو علیم بصیر دی خوړون نه دی راستر غ په دلګه جوړه ک خپل کنه ما ته باران کې زما پلار را ژوندې کولې شي دا خپل سترګه نشي جوړول ته نر سره سترګه خو دلګه جوړه ک خپل دا لعن دا واک نه لري چې دا خپل سترګه جوړه کی دا کانه سترګه نشي جوړول او دوی مدار چې ورته ودا وای چې لا تدره کول ابصار الله فرمایي چې خدای ادراک سترګې نشي کولای په دې دنیا خدای څوک پسترګو نشي لیدلی رسول الله مبارک چې لیدلی هغه کوم علما اختلاف کوي چې په کوم سترګې لیدلی په کشف لیدلی که په ظاهري سترګې لیدلی دوه صحابه کرام د ظاهري سترګو قایل دي او نور باقي صحابه کرام اکثر چې دي هغه په زړه یې لیدلی دی کشف دی هغه ظاهري سترګې طاقت نه لري او څوک چې رسول الله مبارک ته خدای خصوصي طاقت ورکړي هغه ولیدل خو بل څوک نشي لیدلی نو چې ته خدای را دومره نه روښځې څنګه ګوري خدای خو څوک لیدلی نشي خدا ابن سیاد صحابی مبارک توئی چتا رسول اللہ مبارک ویلی غشان دی زما په مدینه منوره کې لورګانی ګرځي کزه دجال وې نو د لورګانی زما څنګه شي دویمه دادا چې رسول اللہ مبارک سوې چې مکی معظمی او مدینه منوره ته دجال تلی شي ویغه وی چلته خو نشي تللې دوالو زینت زه خو تاسو سره اوس د بیت الله شریف نار عالم شریف می توافونه در سره وکړه کزه دجال وې نو ما دلته څه کول بیا زه به څنګه داخلې رم د دین وروسته هغه صحابه مبارک سعد نومي یو زه پوه شم چې یاره دای نه سیاد دجال نه ده خلک به ډیر ډارې ده وجدا او چې رسول الله مبارک بار بار د دې بیانونه وکول چې دا سې لعین پیدا کیږي دا کیږي دا هم مبارکان سره دا خطرې چې تر تمنګ په پدې لان جوان وړو چې دغه هم کې منګ اخته نش سخت خطر ور سره او دا مختصرا دا دجال قصه مختصرا دا نواس ابن سمعان الکلابی پر روایت باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذکر کړی دا او پاری کی امتیان ته دا دجال نه د نجات لارې مخولې دي ما غیر الدجال اخوفنی علیکم ان یخرج رسول اللہ مبارک وی دجال نہ اخوا پبل چا دمر پتا سن ڈارے گم سمر چ دجال دربانی ارے گم سمر یرا چ دجال نہ پتا سو لرم چ دجال ب موڑے گمراہ کی دمر پبل چا نہ ڈارے گم چ خراب بم کی کافران یہود نصارا کوشش بستا سو د گمراہی کی خوا خطرے ما سر ڈیر نشتا مسلمانان بے وجن کی یہ سرین کی جنازان بت وساتی خوغاٹا خطرہ یرا ما پتا سو بانی دجال دا چ دل عین سر تا سو خراب نشے چ بیا فرمائی این یخرج انا فیکم فانا حجیج یهودونکم کدا جال روزی وزا تاسو که ظاہری جوند مانی جونده ما نو خب بیا خو تاسو ضرورت نشتا زبتا تا دلائل وائی ما در تبای پڑکو ما و این یخرج ولستو فیکم نا فا امرون حجیج نفسی والله خلیفت علا کل مسلمین چیزا نیم دنیا که هر سڑے بید اخپل زان دلیل بوئی کزای ما خوزه به متخلاص کم کزا دنیا نه لاړم نو بیا هر سړی به خپل ځان ته اخلاص وای بیا خو خدای تعالی زما خلیفہ دے په هر مسلمان باندې یعنی خدای ته مسپارم امت ته وای چې تاسو هر یو به ځان اخلاص وای خو خدای ته را سوال کوم چې زما قائم مقام خلیفہ دي شي یعنی خدای دې تاسو رو دجال نه اخلاص کی انه شاب نا دجال زوانی کړي قطت عینه طافیہ گرگوتی اختان والا رے یو استر گئی چی کم دا سی دلکا انگور تا چی زور ور کی و بتی اوزی چپلتا پاتش کانی اشبہو بی عبدالعزا ابن قطن عبدالعزا ابن قطن یو شخص سید کرے گوئے کہ زی تشبیہ در کم شد پلانی غندے دے دس یو سڑے اس چی چا دے مندک فمان ادرکو چا دے اولی دا زانتی که خلاصی نو فلیقرأ علیه فواتح سورت الکهف ندیده ده سورت کهف اولنی آیتون دلت راغلی بل حدیث که آخریم راغلی ده سورت کهف لس اول آیتون او لس آخر آیتون دا چه کم امتی لولی سار ما خام نو دا بخدیر دجال لفتنین خلاصی
ان لسما سفارہ کرے صورت کہف مشہور صورت دے کوشش ہو کئی تاسو چر صورت کہف اول لسیتنا او دا صورت کہف آخری لسیتنا دا تاسو یادوی سار ماخام داغے تلاوت کوئی ان دجال لفتنین بخل تعالیٰ تاسو نجات کر کے نبی آوئی چے انہو خارجن بین الشام والعراق دا شام و دا عراق پا درمیان یوزی کی پیدا کی گیا اول حدیث کے خراسان یا چھ صحابہ اکرام المن کے تپوسو کو اما لبسو فی الارد سمر زمانہ بزمکہ کے دے باقی وی رسول اللہ جواب ورکے اربعون یومن سلوی خرزی یومن کا سانتین یورزی دکال امردہ و یومن کا شارین یوید میشت امردہ و یومن کا جمعتین یود جمعی امردہ وسائر ایامینی کا ایامکم باقی ورز عام استاسد ورز غندی نیو کال یومیش او ورز آغد ریشوی او ود درش ورز دانور جوڑی شوی نو ود درش سلور سلوی خورزی نیو کال دومیشتی سوار لس ورزی در دجال زندگی در ایو کال دومیشتو سوار لس ورزی کی با دجال طول جہان تا زان رسائی نا پاکشتات کے اولا جوی باہر صحابہ کرام تپوس کئی یا رسول اللہ فذالک یوم الذی کسنت اتکفینا فی صلاۃ یومین چی یو رضی دکال امردا نمنگ پدی کے دیوی رضی پنز منزون کافی دی چی دکال امر ورز دا نمنگ با پکے سو منزون کو پنز بکو کزیاد بکو نبی علیہ السلام تو فرمی اللہ وقدرو له قدرہ آگے تا اندازہ مقرر کئی اشارہ ساتونو تکڑے دا چھے باید دیر پارا سنخ معلومی شی پا آغا اندازو موافق خلق پل ٹیم بانی منزو کی نیو کال کی چھے سمرا منزو نرازی باید منزو نا عموم رو شی منزو نا پکے نکنی گی خو خلق با اندازی ورطا اٹھا گی اس اندازش ترے سات ارچا سرشتار چا تا ٹیم پتہ لگی اور اس بے اورزی بس آغا اندازی موافق و خلقی اس مازی گرش اس ما خام سوسداشو فساتونو بانی با منزو نا پورا منزو نا کی قلنا یا رسول اللہ وما اسرعوا فی الارض من تپوسو کہ اللہ پیغمبر ادا عظمت کی تیز روانی کا سس بھئی سنگ مزل بکئی قال کل غیث استدبرت الريح دم رب تیز لک باران پس چی باد وی نو باران پس چی باد روانی دا باران لو رخ کاری گی لگ رست چی گوری کتی را دی علاقو تا تلی ای دغر پسر باری مجڑی راشی بیا چی گوری زر زر بزان کورتا رسے گی نی بیار رسے دلی باران نو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا اغانا خیو خودے بیعوی چی دا بخلکو تا دا سی کئی بارانو بکئی یو زوان با پا مخراش تورا بور سرائی چی پا دی سینہ بانی ہوئی دو ٹوٹے بے غرزائی خلق با پیڈر خفش چو حفلانے ملکا بس خلکو تا بیڈر پریشان شوئی بے یاو دوارا تکڑی بیو زیکی پاسے گا اب اس تا زوان شی اور آجوندے بشی فیقبلو یتحللو وجوہو یدحکو مخامخ برا روانی دا مخ با اسپن پڑکی گیو خان دی با خلق بوتا حیران چی چی دارے وسے ٹوٹا ٹوٹا کیو بیا دارے بیا جوندے شا دا قدرت دی لعین تا چی دے دا انتحان دا پارا خلیور کڑے دے دے بلا پدی حل کے لگیائی فبینما ہوا کذالک اذ بعث اللہ المسیح ابن مریم حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مخلی تعالیٰ اراولی گی وادعا کفیہ علی اجنحت ملکین لا سنا بیتا دو فرشتو پو وزر و بندیخی دا اسمان نبرا روانی زمکی تا اذا تعطع رأسه قطر و اذا رفعه تحدر منه جمان کل لعلو دا سی چرا کش شیطا سو چی سر تا گو رئی مرس پگ می داستار اخسار تا نرسیگی استاد حسن سو مقدار تا نرسیگی بہارون خزانون با دیر راشی مدینی داستا بہار تا نرسیگی دا کسر بتاوستا تا کس اخوانی شاہ تا پکا باڑی بازار کی پال سنت و جماعت کے سب مرکز کی دفیض اللہ و اسد اللہ سر ہر ساتھ ملاوی سے بپڑکی گی
فلا يحل لكافر يجد ريح نفسه الا مات. دا عیسیٰ علیہ السلام بوئی چی کافران اوری او آوازی اوری یو کافر پی بدا زرنو پاتی کی گیا غبا امال تمری دیبا لا رسیدلی نی ابا مڑی دا دار دا وجن ینتہی حیث ینتہی طرفه و نفسه ینتہی او دا دا بوئی چی کم دے یا خوشبوئی یا دا رعب سترگ چې سمره پاور ډاک کې نظر کې دومره لری پورې به دا خوشبویانه زی چې دې رواني په مخه کې به کافر خپل امر ورته دجال پسې بغرزيږي فیتلبو حتا یدرکوه به بابلود فیقتلوه بابلود مقام کې به دې راگیر کی او مغل ته دجال لعین من کې مردار به کی بابلود یو زید بیا به عیسی علیه السلام راشد اغیزینا پٹول جہان بانے منفاظ شریعت راولی یوا جہاں بادشاہ چھے پٹول جہان بادشاہی کڑی دا آگا پنز جوڑی گی دو مسلمانان دو کافران ذلقرنین علیہ السلام او سلیمان علیہ السلام دا مخ کے پٹول جہان بادشاہان تیر شوی بخت نصر او نمرود لعین دا دا کافران نا پٹول جہان بادشاہان تیر شوی بیا کافر تا خدای قدرت نہ ورکی چې پټول جهان بادشاہی وکی او د مسلمانانو نه به حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام بیا پټول جهان بادشاہی کوي. هر وخت کې ودا ته आवाज وش عیسی علیہ السلام ته وحی وشي انی قد اخرجت عبادا لی لا یدان لاحد یقاتلهم فحرز عبادی للطور. اے عیسی علیہ السلام زما ته بندگان دی غزر او باسم اوس یو څوک هم د هغه د مقابلې طاقت نه لري یا ډېر زیات دي زما بندگان اوساته زه کوی تور ته جمع کا چې کوم مسلمانان دی عیسی علیه السلام به اعلان وکړي چې دنیا د مخ نه لرې کېږئ په ځان خلاصوئ کوی تور ته راغونډ شئ ویبعث الله یاجوج او ماجوج دا هغه وخت دی چې یاجوج او ماجوج به خدای تعالی بیا راوباسي. سلویخ کاله د عیسی علیه السلام بادشاہی ده نو یاجوج ماجوج چې راوځي دا یو قوم د حضرت نوح علیه السلام د اولادین دي د ذوالقرنین علیه السلام په زمانه کې هغه ګرځېده مشرق مغرب شمال جنوب هر اړخ ته هغه سفرونه وکړل. ذوالقرنین علیہ السلام چې دغه علاقه تلاړه کوم علاقه کې چې یاجوج ماجوج اوسېده د غرونو نه به راکوزېدل او هغلته چې کوم انسانانو هغې به یې تختول تاوانونه به یې ورکول. هغه خلکو ذوالقرنین علیه السلام ته وی چې موږ تا منو خدای منو خو داسې وکړه چې دا خلک موږ ډېر په عذابۍ دی نه خو موږ خلاص کا. قوم ورته وایي علا ان تجعل بیننا و بینهم سدا زمن یو دے یا جوج ماجوج قوم پا درمیان کی یو دیوال جوڑ کا او منگ بتا تیسے تنخام خیر دے در کو پیسی بم در کو طاقت والا بادشاہ دا ٹول جہان بادشاہ دینم خلاص کا. اور تو ما مکنی فی ربی خیر من جالکم ما ته چې رب سره کوي ما ته ډېر غوره دي ستاسو له تنخواګانو نه تنخوا نه غواړم لیکن دومره وکوی اعینونی بقوت اجعلو بینکم و بینهم ردما ما سره مدد وکوی پس قوت باندې چې صدر نه غواړم راوړی زه به ستاسو دی په منځ کې یو پوخ فولادي دیوال جوړ کړم زه هم ته اخلاص کوم خو صدر نه غواړم لږ مدد تاسو مراسه وکوی. خلق ورتوئی ما تریدو مقصد دے سدے سران غواڑی ذوالقرنین علیہ السلام ورتوئی آتونی زبر الحدید اے قطع الحدید دا اس پنو ٹوٹی را گنڈی کئی پرائے اوڑے ورتا یاجوج ماجوج قوم چپروتو نمخا کی دا سے دیوالو دا سے دو غرونو
دا دی غره نا دی غره پوری دا یو اسپنه کی دا و پی بلا کی دا و پی بلا کی دا و دا سی سر پوری دا غر دا سی دا اسپنه نا جوڑ دکی قالب ورطا مخ کی خود حتی اذا ساوا بین الصدفین تردی چی ذوالقرنین علیہ السلام براوری آستا پمین دا طرف دا جبل اینو کی دا دوالو غرنو سر پوری دا شینا برابر اس پنی کی خودی دا سی دیوال پشکن او قالب مینز کی خودی قال انفخون اے اوقدو اس دمرو کے چی دے پسے سور بلکی لندی بٹائی گانی پسے جوڑی کے اور بلکی چی دا اس پنا دا دی قالب درمیان کی اولیش پلو درمیان کی دا سی ورشی سرا بیا با تی قالب جدا کن دا دینا با دی اس پنی دیوال جوڑش حتی اذا جعله نارن تردی چی اگردو خلیتا اگردو دی دغی اس پن لرا اورا کل چیغی پسر اور بلکی آواتی گرمشن اگر اس پن اور خکاری گی قال آتونی افرغ علیه قطراوی رونی ماتا چی وارم پا دی بانی مس ویلی کڑ شوی اس سے توٹی دا مس روڑی چا پی ویلی کم دا پاسی پی وارم چی پی خمز بچ شی فمستطاعوا ان يظهروا وما استطاعوا له نقبا پس دی طاقت نلری ددی چی را اوخی جی پی برا او طاقت بن ددی دا چی سوری ور کلن نیو یا جوج ماجوجی بان کلال تا پی دا جا وعد ربی جا لہو دکا وعد در رب چی کل راشی نو خدای بدا زر زر کی دیوال بمسمات شی حدیث مبارک کی راضی دی روزانہ آغازی کی چکم دے سورے کئی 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 لگ زی پاتی شی انشاء اللہ نوئی وی راضی سبا برا شو آغا و رزن تر اسا پوری طول عمر لگیا دی سار چی راشی دیوال بیر ڈک شوی نو پا دغش پا چی دی در آواتو امکان وی دی بش پی انشاء اللہ وئی نو سار تا چی راشی کند ممغشان پاتی سار با لگ زی پاتی با سورے کی پی رو بوسی نی چی روزی نو دمخ سرا یاجوج ماجوج چی روزی پا مخا که ور تبیا یو نهر ده آغا نهر تا چی رو رسیگی نو طول بدهی او بابا تی نوست کی خود اول سر که بای دوم را خلق روانی چی او بابا خلاصی کی داروست تو خلقو تا بعد بحر او بابا نرسیگی یو بل تا بسروای تاجبی خبر دا پو خوابا چی منگ دلتا که زیدون تا او بحر و بحر مچ شویده ابا دا دی مرگر اسکلی ساس که او بابا نی پا مقدس مکا باننی دی بگرزیگی فیامر رو اوائل هم علا بحیرتین تبریا تبری بحر بانی براشی داغین ابو بوس کی وچا آخر راشی کی بو بنی یو بل تبوائل توبی اس نشتا و عیسیٰ علیہ السلام و مرگری مسلمانان بای پا کوئی ترکی لوگا دیر سختان کی و یحضر نبی اللہ عیسیٰ و اصحابی حتی یکون رأس الصور لیحدهم خیر من مئت دینار پا کوئی ترکی با مسلمانان و عیسیٰ علیہ السلام تا دا یو غوی سر چی کم دے دا سلو سروزر دینارو نا چی کم دے دا سلو دینارو نا با دا غوی او سر ورطا قدر منوی پیسی بخیر دیری ور سر ای خون ملاوی گی بشین انا ورطا لوگا بیدر تنکی فیرغبو نبی اللہ عیسیٰ و صحابی فیرسل اللہ النغف فی رقابیم خدای تعالی با عیسیٰ علیہ السلام او دا عیسیٰ علیہ السلام مرگری با خدای تا دعا گانی ہو کی پدی یاجوج و ماجوج بانے با عذابون نازل شی دی با ختم شی دی حدیث کی اختصار دے خباز علامات القیامہ بانی چکم کتابون لکل شوی دی ناغی داویلی دی چلس و رضو کے بعد دال لکون زرگون یاجوج ماجوج طول مردار شی اور دا سمر دیر دی حدیث مبارک کے رازی چھ ابلیس لعین رب ذوالجلال سر دا خبر اکڑا چھ ما تب سوائینا نبیاء ابلیس دا خبر اوکڑا لاتخذن من عبادی کا نصیبا مفروضا زب استاد بندگانو نا معلوم ایسا خلما ما تب معلوم خلق راکے حدیث مبارک کے رازی چی پہارو ضرور کسانو کے نہ سوا نہ نوی الہ العالمین دا ورکڑا ابلیس تا چی زر استال اختر کے بجہنم تزی یو کس بجنت تزی پزر کے بنہ سوا نہ نوی جہنم یعنی صحابہ کرام دیر پریشان شو
چې دا زرم نفر بنو سوک وی چې هر زرو کې نه سو نه نه جانم تلاړ شي یو جنت تزي نه دا تاسو خود وسو هم نه نه چې زر شیم یو پکې جنت تزیندا جنتی بسو کی. نو نبی علی صلوات و سلام دا غیر تسلی دا پارسانی را وستا ورتوی صحابه کرام خفکی گئی ما نما سبقان بیا امتون اکثر پا کفر کی تیر شویری زما امت دا طول امتون پا عوض کی کم نه لہذا او زما امت اکثر مسلمانان دی کم پا کی بیدی ندی اغا امت اکثر بیدی نو. نو دا سی مثال لے لکه دا غوی سرمن چی طول مخ کی امت شی او زما امت پا کی اطور یا سر خالی نو طول سرمن سمر دا غوی پا سرمن کی او خال سمر زما امت دم را کم نه دا نور امتون دیر زیاد دی خو آغا امتون طول پا کفر کی تلی دی مسلمانان پا کی کم دی یو سل شل دا جنتیانو صفون دی آتیا صفون پا کی صرف دا نبی علیہ السلام دا امت جوڑی گی او سلویخ صفون با دا طول پیغمبران دا امت جوڑی گی. نظمون مسلمانان دیر دی خو دا نفوس پا اصابران اخلق دیر دی خوز گور انگریزان سویان یهودین سمر دیر دی روسیان اندوان نو اول بخده تعالی دا یو کم زر دا با پده مخ که امتونو پوره کی دا یو یو زرم زرم بخده وی زما امت تا پریدی صحابه کرامو تاوی تاسو خفگان مکوه بیام صحابه کرامو تسلی پورا ندا شوی زکا چه دوم سمرم چی دیر شی نو یو کم زر خوم زان تسوی مقابله که یو فیصدی پسلو کم ندا پزرو که دا بیاور تاوی چی دا طول انسانان چه کافران دی که مسلمانان دی دا یاجوج ماجوج پا مقابله که دم رکم دی لکه دا طول انسانان چه کافران دی که مسلمانان دی یو خال پا سرمن که او یاجوج ماجوج چه طول سرمن دی اغا طول کافر دی. اول بخده تعالی دا یو کم زر پا یاجوج و ماجوج پورکی دا یو یو با انسانانو تپری دی که پا غیبانی پرانشو بیا بخده تعالی دا طول چه کم دی پا مخی امتونو پورکی دا یو یو با زمان امت تپری دی او کبیا پاغه وانی پورا نشونه دا وابیان او شیغان سره پاره دی خدا را او پچور غره دی گن ان شاء الله له سنه والجماع او حنفیان او دانی کان پاکان زړی عقیده والا دا به خدای خلاصای نه نبی علیه الصلاۃ والسلام په شفاعت باندې نو دا غیا جوج ماجوج دی بروز لس شپو کې به بری باندې عذاب راشی دا بتول مرشی دوم رډیر بای فلا یجدون موزع شبرن الا ملأه زهمهم ونطنهم اے پا مخ دزمکا با یو لیز زید سوک نشی پیدا کوله چه پاغی دیده زوی وینی اندامونا او یا بدگویان پرتی نی که غرده که آوارده که سدی که بحرون یا خو بی اچکری گیا بی خوڑلی حیوانات بی خوڑلی پا مخ دزمکا با چهین سپیره داگونه با پراتی او دوم رزیاد دی چه دی مرشی نو یو لیز زید بخالی نشی پیدا کوله دا با مره دی یاجوج ماجوج پروتی دا با مره دا با طول دا دنیا بنی ولی چدای نیولی لش پی بعد با پدی بانده فیرغب عیسی و اصحابی اصحابه عیسی علیه السلام و مرگری بای دعا جانی خودی تو کی فیرسل الله طویرن کاغناق البخت فتحملهم فتطرحهم حیث شاء الله اللہ با پی مرغان نازل کی خدا سی وعلا مرغان بنائی لکه دو خانو پشکل غٹ غٹ مرغان بایی دامنی و پری پنجو کی و پتنگو کی و چتا یو چه چر تیوڑی پتا بنا لگی چه چر تیوڑی چه خوری یو که چر تیلری غرزای خود از مکا و دا وچا و دا انسانانو تا بدا مخا صفا کئی نو لش پوکی بمنشی لش پوکی بچی کم دی دا مرغان پی نازل شی او بیا سم میر صلی اللہ و مطورن خدای با لش پی پدی بارانو کی بی حدیث که دا لس و لس و ذکر ندر آغلے علامات القیامة وازی کتابونو یا تقسیم کری دی لا یکون منه بیت مدر ولا وبر فیغسل الارض حتی اترکوها کز زلقه دکانو دتیگو دخارو یو قسم کور مپریدین دا باران لشت مسلسل باران بایی یو کور بمپرین دی کدکانو کور دیم در شدت باران دا وجن برا پریوزی کد سمتو کور دیم را غرزی بایی که ده خور و کور ده کورنه و پریدینه ده باران ده سه باران بایی لش پی با ده باران پیوش
او بیا و پا دی بانی باد و سبرا شی باران بدا عرص تیوی سی بحرون و محرون تلا زینوی ویوی سی زمکا با قزلقا دست سپین شی شپاکا پاتیش صفا مدبیانی با ختمی نرین بعد با سمه یو قول لرزمکی تبا امرشی ام بیتی ثمرکی ورد دی برکتکی اوز دی خپل میوی را زرغونی کا اوز دی چی کم دی خپل برکتون را واپس کا فیوم ایرن تاکل العصابت من الرمانا و استزلون بی قحفها یوالو یا ڈالا چی عصابا لسو نبر تبیل کی گی لس یا پنزل لس نفر با پا یو یو انار بانی چی کم دی وزریگی یو انار با لس نفر مڑی یا لسو نزیت او سابقا تو دلی توی او دارنگی دا انار چی دسی پا مین نیم کن آغا یو اڑخت چی کم پاتی پوخی دا بدا سی کی دین لس کسان با داغی سوری تم که ناستی شی داغی پا درمیان کی دم را غٹ غٹ انار بایی داغی زمانه بیا از من چی تب آمر شوی او یو یو واللقح من البقرت لتکفی القبیل من الناس لویا قبیله و قوم تا بدا یو غوا شوده بس کیگی یو غوا بدوم را شوده کی خدا سی دزمه که برکات دی با این کلی دی ندا شینا با انسانانو که عام بیا دا چه دا بطو لر دی نمخ کده که رست ده بعض علماء رست یاری بعض دی نمخ کی یاری نبی آغا دا بدا او دا بطو لر چی کم ده دا آغی پلاس کی امسا دا او مهر دا سلیمان علیہ السلام دی امسا دا موسیٰ علیہ السلام دا ورسرا دا مومن پا تنگی با مومن لیکی دا کافر پا تنگی با کافر لیکی او آغا دا بچی کم دا آغا دیر سریع دا دا صفان بروزی مکم و عظمه که او بیا بچه دیم داشتن پا طول دنیا که خوریگی مومن کافر با بیل که زکر دسی وقت راغلی چنن سبا دا مومن و کافر پتن لگی تا طبخه مسلمان خکاریگی عقیده بایدن نده کفری نو دا فرق بیت نمولا کولی شی و خاص اولیه پیجانی پا بوی بانده دا فرقون زو تنشو کولی چی دا واس مومن ده که دا منافق ده که دا کافر ده پتن لگیگی ده سر بیلول دا و بیاغ دا بطل ارده چی آغا خود تعالی پریبانی پویهی.